اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا واسع العطايا يا دافع البلايا يا دافع البلايا يا دافع البلايا يا حاضرا ليس غائب يا موجودا عند الشدائد يا دافع البلايا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا واسع العطايا يا دافع الأمراض والبلايا يا إله العالمين يا أرحم الراحمين يا الله يا غفور يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله إن كل جهل كائنات مالك رما يا الله تعالى الخلق أريد الأصطاء مخلوق دير تكليف كده خدا يا باكا استاد بیت اللہ دروازی بندی شوی یا اللہ استاد جمعتر دروازی بندی گی مخبل خلق توائی خدای پاک سوکو بی شکتا زمان دے گناہنو سزانا یا اللہ زمان گناہنو معاف کا یا اللہ من کم در تلاشو چاہتا ہو جانو خدای پاکا من تا تسوال کہو من دیر گناہ گاریو خدای پاکا دے بیمارو پدی وقت کے پی آمستا در تراغلیو خدای پاکا لاس پنامتا تا ولاریو بی شکا من گناہ گاریو خدای پاکا زمان گناہنو خدای اللہ فرعون پشال نو کنا خدای پاکا تا فرعونینو لم سزا ورکڑی وا و یا اللہ تا موسیٰ تا ویلیو کہ فرعون چیر تا توبہ کرے وے ما بتا ماف کرے وے خدای پاکا زمان گناہنو خستا پیغمبر ہوئی کستا سو گناہنو دا اسمان کنارو تا ورسی کی خوشی رکم نہیں کرے زمان تا سو ماف کوا یا اللہ منگ نستا در کی گوئی ورکو چی منگ شرک ندے کرے یا اللہ تا زمان واحد ربے خدای پاکا زمان دا ٹول گناہنو ماف کا یا اللہ زمان دا وجہ نا پٹول کائنات ماری عذابو در اغلی دی خدای پاکا من خدو رسواشو خدای پاکا زمان ٹول دنیا دا رسواشو خدای پاکا زمان ڈاکٹران فیل شو یا اللہ زمان دوائیانی فیل شوی یا اللہ زمان ٹول خلق فیل شو خدای پاکا تمہیں تسلح رو خائی خدای پاکا مگ مدش پیتا تو جانو خدای پاکا دس پی گیری سپی گیری کا ساتھ دیلا سنے در تو چند کری دی خدای پاکا مگ معاف کا یا اللہ دا زوالان زوالان ناستی بیشک مگ گناہ کرے دا خدای پاکا زمان گناہو نہ معاف کا یا اللہ یوستر کی نہیں یوستاز کے لارشی دو ٹول جہنم دا پارا کافی دے خدای پاکا تید دی یو عباد پارا نشی کافی کولے یا اللہ ولی نشی بیشک تقادرے خدای پاکا بیشک مگ گناہ گاریو یا اللہ استاد درنا سیوا بلچر تنزو خدایا پاکا تزمد اٹول گناہ ہلو باف کا الہ العالمینہ مدی کی سوک بڑی دی یا اللہ تد شہادت مرگ والا ورکا یا اللہ زمان ملک زمان فوج زمان پولیس والا دی تب و توجی دی خدای پاکا ٹول خلق پا کورن دن نشوی دی ڈاکٹران دی دی پارا والار دی فوج دی دی پارا والار دی پولیس والا دی دی پارا والار دی خدای پاکا غمی انسانان دی یا اللہ تا اغوی دی بیمارون محفوظ کا یا اللہ زمان بچی دی بیمارون محفوظ کا یا اللہ ستا کافران بندگانم دی محفوظ کا یا اللہ بے شکا توافون شروع
شو منظور منګه کو خدای پاک زمنګ توبه خپل دربار عالیه کې قبول او منظور کا یا الله ستور به سمره امتحان علی خدای پاک زرګونه کسان په دنیا کې بل شو یا الہ العالمین زمود ګناہوں د وجل نور زمنګ اولاد له سزا به ور کا الہ العالمین زمنګ ګناہوں معاف کا یا الله دا وبای امراض ختم کا الہ العالمین چاچی د دې لپاره کوشش وکړه کړه خواري وکړه یا الله غویل اجر عظیم ور کا الہ العالمین استاد باران نند رحمت د خبر تخکاری خدایا پاک تا ته استاد رحمت قسمی خدایا پاک څنګه چې د باران رحمت ته بغ باندې را ولې شي الله د دې بیمارونو هم زموږ حفاظت کولې شي یا الله زموږ دا ټوټه پوټه لا سوچته ول خپل دربار یاله کې قبول او منظور کا یا الله وړو وړو ماشومان بچو ته لا سوچته کړلې خدایا پاک دا ماشومان خو به ګناه باندې خبر نه دي یا الله ګناه تاسو وي دام نه پیژني یا الله د دې وړو وړو لیچي د وړو وړو ماشومانو دا لیچي برا واپس کا وخالی یا الله زبغ ټول ګلا ول باپ کا خدایا پاک ګور کی تا ته جړاګاری دي ازارو را تا ته کیږي توبه تا ته کیږي خدایا پاک پس پیر کی را باندې تا ته شروع چت کړی دي صاحب وای چې سپیګر کسانو لا سره خالی را واپس کړي یا الله زبغ جولای یا الله د خیر نه ډکه کا یا الله مزید امت یا الله د دې امتحان ازمائش نه بهر کا یا العالمین خپل جمعتون آباد کا یا اللہ ستا جمعتون شمش خدای پاک خپل جمعتون پا واسی تمہارے مقباف کا یا اللہ ستا جمعتون سکڑی دی یا اللہ دی خور و خود گناہ ندہ کڑی یا اللہ من گناہ گاری ستا جمعتون خالی شو خدای پاک ستا جمعتون دی تا تا واسی تی مقباف کا یا الہ العالمین حافظانو در تلا سلو چت کری دی قاریانو در تلا سلو چت کری یا اللہ تقوی زمین زوک گناہگارانو خلقو سر بینکم چتو باو باسی یا اللہ داستان قرآن آیات ندیسا ان اللہ یحب التوابین و یحب المتطحرین یا اللہ من پاک کا یا اللہ زمین گناہ لماف کا یا اللہ زمین طول بیماریانی ختم کا یا اللہ شابو کی نوری بیماریانی دا اغوین یا اللہ حفاظتو کا یا الہ العالمین پر طول دنیا کی اللہ وڑو وڑو ماشومان بڑو یا اللہ خزے بڑے شوے یا اللہ بیماران بڑے شو یا اللہ پلارو باندے خلق چکم دے مسافر دین شرط لے کورونو تا یا الہ العالمین دے ٹولو بندو بس اکا الہ العالمین دے ٹولو بندو بس اکا یا اللہ منگتا تا توبہ باسو زمان توبہ مأو یا اللہ قبول اکا یا الہ العالمین دے جبی مبارک اور رزدا پتہ دے لگی دے جبی بسود را باندے بندشی خدا یا پاکا ستانہ دے جبی عبادت را باندے بندشی خدا یا پاکا مقبال خصوصی رحم و کرم و کا یا اللہ تا تا دور سکا طریقے سر سوالو کو یا اللہ من خود سے چرتا خبر پلار بسیب نے دی جڑنی یا اللہ من خبر و بچو بسیب تا سے چرتا نے دی جڑنی خدا یا نند امت ماندے یا اللہ ستا پیغمبر خوب حضر اللہ سوشت کو دعا گانے میں قبول شوئے یا اللہ عمر بن عباس خوندے کس مخیطہ کو یا اللہ مگتا تا سکھ مخیطہ کو چتانا دعاو کو یا اللہ زبن گلہ اللہ معاف کا خدایا پاکا دی بیماران و رٹول شفا کاملہ آجلہ والا ورکا خدایا پاکا زبن دا دریا اوخ کے پخ پل درباریہ کی دے خلاص اوخ کو بانے قبولی کا خدایا پاک زمنگ دا ٹوٹا نخلی اوخ کی اللہ پاسلی باد قبول کا خدایا پاک تو تم رخل کو مخ کی جڑل دا بڑا گا جاڑی دا خو آسانا ندا کنا یا اللہ زمنگ زلن نرم شوے دے منگتا تا توبہ و باسو منگ معاف کا الہ العالمین پا امت باد رحمو کا اسپتالون کی کمی نرسانی او کم ڈاکٹران خلق و خیال ساتھی خدایا پاکتے آباد و ساتھے الہ العالمین داغوی حفاظتو کا دے پولیس والا والا فوج زمنگ یا اللہ داغوی حفاظتو کا کمرانان یا اللہ دیتا متوجی شبی دی خدایا پاکا اغوی بانی یا اللہ خیر رحمت برکت نازل کا الہ العالمین کم مالدارانو پا خلق و تا اخلاص صدقی اکڑلی بارو ملکنو نیرا اولے گلی داغوی اخلاص و صدقی منظور کا یا الہ العالمین تول خفز لکی دخپل گناہونو معافی اللہ نو غواری یا لطیفا بخلقه یا علیبا بخلقه یا خبیرا بخلقه التف بنا یا لطیف یا علیب یا کریم يا واسع العطايا يا دافع البلايا
يا نعم المولى ونعم الناصرين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا